افغانستان پاکستان او پاکستان هغه دواګا وندې هیوادونه چې همیشا د دواړو هیوادونو د ملتونو ترمنځ ډېرې خې او د ورورګلوۍ اړیکې وي او اوس هم شته خو دغه دواړو هیوادونو د سیاستونو ترمنځ همیشا لوړې جوړې موجوده وي چې ډېرې وخت د دواړو هیوادونو پر اړیکو منفي اغیز شندلې دي خو څڅ ډول کولای شي دغه دواړو هیوادونو مشترکوا غواخونو او ګډو ګټو ته پکتو خپل اړیکې ورغه وی مونږ پرانې خپلونه کې په همدې موضوع baseX وو چې له اسلام آباد څخه د سیاسي چارو شنن کیاو سناتور افراف صاحب ختک او امدا ډول أ.. خير... حسنان... آ... آ... تا آ... خبر یا له د سیمه سیاسي او امنیتي شنن کي حسن خان را سره دی امدا ډول په استودیو کې مر سره د ولسی جګړي غړی قادر زادزي او په افغانستان کې د جنوبي اسیا د خبروکو جنرالستان د ټولنې مشر زیاب میا صاحب را سره دی تاسو ته خورا له خوښۍ راغلی اول راځم خټک صاحب تاسو ته لومړی کراشو د افغانستان او پاکستان پر اړیکو باندې متوسب اوسو کوه موږ همشې د افغانستان او پاکستان ولوسونو همشې په خپل منځ کې د ورورګلوۍ اړیکې درلودلې دی همشې اوسې هم لري هم د حکومتونو ترمنځ سیاسي ستونزې مشکلات د دې بې شوي د چکه دغه اړيکه ډېر ښکته پورته ولاړي شي اساسه لاتو ولامل نه تاسې د دې څه بولې ولې د حکومتونو د ملتونو په شان نت وانيږي د ورورګلوۍ اړيکه سره وساتي حقیقت دا دی چې د پاکستان او د افغانستان او لسونو ملت سکي د ورورګلوۍ ډېر مناسبات او رښتې موجوده دي بله دوی د یو دین منونکي دي دې پوجابه په پو کلچر په فرهنګ په تاریخ په جغرافیه یو بل سره تړلې دي او په سحتکه کې د یو بل په کار راځي متاسفانه حکومتونو پالیسیو کې مشکلات جوړ شوې دي او هغه مشکلات هم کومه مشکلات زیګولې دي مونږ دلت شي پاکستان کې ژوند کوو مونږ به شپه پاکستان حکومت ته د غوښتې دي چې هغه یې داسې پالیسی جوړ کړي افغانستان په اړه کې چې د افغانانټان کې کومه ډله سره باید دوستی ونه کړي باید افغانانټان ټول خلکو سره دوستی وکړي او د افغانانټان دولت سره دوستی وکړي او د افغانانټان دولت یو مستقیل دولت وو پیج دی او دغه رنګ افغانانټان کې مونږه همیشه خپلو دوستانو سره خبره کوي دا چې اغه دې خپلو गवندې وادونو سره خصوص پاکستان سره داسې سیاست مخهبوزي چ افغانستان استقلال او د پاکستان خپلواکی په خپل ځای باندې وبندل شي او د الستون مې چې کوم مناسبات دي د دې په بنیاد باندې نور ګلوي تلکات جوړ شي متاسفانه دا شي شې وې نه دي پاکستان کې چې کوم افغانستان باندې سیاست تي دا هغه غلط سیاست دې چې باچا خان ولي خان او نور مشران دلته شو هغه یې په دې باندې شای انتقاد کولو چې دا افغانستان کې په داخله ده دا متاسفانه چې چا وقاینې خدو او اړین په نتیجه کې د ترګری پردیسی مکه خورشوا او افغانستان کې ډېر لوټه بېوشه او خپل پاکستان کې ډېر خلک ترګری خار شول نو اوس هم ترګری د نړۍ وه و دونو مشترک دښمن دی خو متاسفانه چې حکومتونه په دې جوګشبي ندي چې دی یو بل ته لاس ورکړي الا ته څه دی اخره څوک ونه حکومتونه تر اوسه په دې باندې نه توانی دلته د غشتاستونځه حل کړي او مشترک غټي او مشترک غوښونه دوی سره وپیژنې بالکل درسته دا چې کوم مشترک غټي دی هغه یادي تاسو ګوري اقتصادي همکاري کوم خبر چې 2014 سم کې چې کله د افغانستان جمهور رئیس محترم ډاکټر صاحب اشرف غنی تشریف راوړ او اسلاوا ته نو دلتا کې ډیر خې خبرې شوي او ډیر امید څنګه دلې او چې اقتصادي اړیکې به زیات شي او سیاسي اړیکې به نورمال شي حکومتافهانه چې غا پروسه مخې لاره نړه او ځم دې کې دا اوه ما چې متاسفهانه پاکستان حکومت هغه وادي پورا نه کړی شوه چې کومه ډاکټر اشرف غني سره کړې وي نو هلته چې دغه وادي ول دوی په دې ونټه واندل چې دغه وادي دوی پورا کړی شي نو ارز دا د چاغوادي چ پوره نه کی نو بیا خو خبره سميږي نا <تصفح> او سم د دې وخت زه ورته چې مونږه بهرته دوځه راتواله سم هو وعده تلار شو او هغه وعده باندې عمل وشي چې کاو دي شي نو دغه ترګریدا او خدای مکه افغانستان کی اور بلوي نو هغه اور بو پاکستان ته خامخ رازي <تصفح> تاسو اوسه وګورئ زه مونږه کوي له سي موکي بدحال دي او تاسو ته یاد شي چې کراچي فورې دا ترګریته لري وا څلوري فیسرات کراچي شي وا هغه یوکه د طالبانو په کنټرول کې وا او دا خبري بیا م کوي دي شي دیر مننه کوم خداکسب ان شاء الله برته تاسو راګرزمه اوس هم راګرزمه بومیا تا. صاحب تاسو ته تاسو د افغانان او پاکستان د حکومتونو ترمنځ مې شپ دی سیاسي تونکو ترمنځ ستونزو مشكلات چې رامنسته شوی دي اساسه علت تاسو څه بولي ولی دوه حکومتونه په دې نه دي توانې د لچ مشترک ګاټو مشترک ګواخونو ته پکاتو سره د سیاسي تونکو غره کړی چې اغله د یو بل د ګواخولو ته تهدید ستونزو مشکل شتون ونه لري زه فکر کوم چې کډر مسائل احساساتي انداز نه اوس هغه تعقلی خواړه واړو او ګورو چې عوامل سبب <سؤال> شوی دي او څه وخت دا سبب شوی چې د افغانستان او پاکستان رابط په تر انګلیسی شوی دي په شرو ته پاکستاني شوريته نه د افغانستان د افغان پاکستان رابط هیڅ کلیشنو نه ده حکومتونه بلکې د حکومتونه کله چې موږ د لیژنال ته رومر نه مواسېستي پاکستان حکومت جوړ کوو ملګرو ملتونو ته درخواست غړې تو ورکون دلته د اعلی حضرت وزیر شاپو وخت کې د سرحدي سیمو سر د مسلې په سرباندې مخالفت وسته د نړیوال شروط د پاکستان مو د دولتونو ترمنځ هیڅ کلکیر اخره روابط نه دی راځي سيوي داګه روابط سړو سره او بل اخر کله بترنګلی سولې کله ډیر د د جګړې تر سرحد ورسیدل او کله به تر نارمل سولې بیا د افغانستان حکومت زین وختونو کې هڅه کوي دا لپاره په هغه وخت کې د انجبلا خان وزیر د معرفت افغانستان سفر کراچی کارته او محمد علي جناس ریال تلیدنه کتن او د محمد علي جنا تعهد سي د قبایلی سیمه خو د مختار پريدي ورستله ډیر کم وخت نه خي یو کال نه پاکستان پر د تعهدونه دريده او د پاکستان غربي يونټ تاسيس اعلان وکوه سي د افغانستان لخوايم پکلا کدی دی مثلي مخالفت وڅ په وخت کې روسنه ډېر کم وخت نسرل دي چې دی لومړی وخت د پاکستان یو رسکلنه دیموکراسي تقریبا ډېر دوامدارم نو یو ډول دیموکراسي حل تاکم او او دو یو جنگ ګریز په الکړی خو بیا هم په لومړی ځل لپاره د نه چې افغانستان خو دیموکراطي پاکستان لورته تهاروز کړی یا هم فزیکی انداز باندې ورته کتلی لومړی نه تهاروز مخټک صاحب تحقیق کړی دا سمخانم په دې اړه تباد معلومات تحقیق کړې ده لومړی پاوزي بریدم د افغانستن د پاکستان افغانان په پا خبره کې د پاکستان لخوا د تیارو په واستو سوه تقریبا په جنوبی مولګي سیمه کې دوه درسو کاسبېګونه افغانان شهادت نتیجه و دا عوامل د په تاریخ کې د موګه په وګدو کې اداره مؤسسهوی د ورسله غنه کله چې افغانستان د روسی د تهاجم هدف وګرځیدل ته روسان راغله افغانان یو تعداد له دی پا پا حکومت نو تښتیدل د یورندغي غړې ته لاړل دغلطه آلته هم په پاکستان کې پوزی حکومت ورسې جنرال زیو الحق اخوان رهبری کده دغه زمينه خلص ورغ لاله او ام دغه تاریخ د سي د پاکستان په وزي سياست کلمه دي استراتيجيک اوم کور داخلس ولا او افغانستاني منهي سي استراتيجيک اوم خپل وګانه او د غرب سره په دلابي په نتیجه کې ف اي س اي وکولې سله سي دغه مودريته توزيد کومکونو په خپل والکه کېونی شه د احزاب ته تقسیم کاند په دې غوښته د تاریخي پس منظر باندې تاسو شهرد لوډه برته تاسو راګرځم او اوس یعنی چې د ولکوی شو چې برته دغه وړو هوادونو سیاستونه ورغېږي او دغه کوم 66 سنځ نه خالی چي دغه تنور دی پټه کې کوم دشي برته تاسو راګرځم اوس هم ګرځم اسان خان ته خاله اسان خان تاسو دغه دوړو هوادونو د سیاستونو ترمن کوم سنځ مشکلات چې را مزد کیږي اساسي علت او عوامل تاسو بولې په تاريخي پس منظر باندې په میا صاحب شهره درلودله تر کومه ځوره د وخص ضرورتونه دغه څو چې حکومتونه نه توانې د ترمنځ خپل منځ کې خپل مشکلات حل کړي او یا هم په خپل سیاستونو کې هداول چا لازم نه د خود مختار نه وو یو خبره ده چې کله هم مونږ د افغانستان او د پاکستان ترمنځ د اړیکاتو خبره کوو ما په خیال په کار د دې چې د مونږ د ټول سیمه په تناظر کې وګورو په دې سیمه کې نورمال کوو مشته د هندستان د ایران دی یا د شپګ د افغانستان نور گاونډي هي ودو نه دی کوکا historical وګورو ਸੰغا چې بومیا سبب خبرو کړل نو د پاکستان او د افغانستان تاهلوکات زما په خیال چرې هم داسې خن دي پاتې شي کلم چې کوشش شوه د هغه هغه یک دم چې کوم دی هغه بیا خراب شوه دا د دولت خان سیب ده طرف کوشش شو یا نور دا نه پس چې کوم افغان مشرانو غوښی کوشش کړو یا د پاکستان نا. تر دې حدا پورې چې کله د احمد شاه محمود سیب سره خبرې تر په اخیری سټیج باندې وې نو اغم پکې شهادت دغوی نصیب شو ما خیال دادی چې راکله هم مونږ د پاکستان او د افغانستان ترمنځ خبرو کوو د بومیا سپ خبره ټیک ته چیرې د ته مونږ په جذباتي نظر سره ندي قتل پکار پاکستان کې هم دوتب کې دي یو تب کا یوک سټریم باندې دا بل تب کا بلیک سټریم باندې دا یو تب کا دا, دا چې هغه وی چې چی د پاکستان سرکار یا دولت چې کم ده د مکمل ځموار دي د افغانستان د حالاتو لپاره بل تب کا دا چې هغه وی چې نه افغانستان په خپل او د پاکستان د مسلو هم افغانستان ځموار دي د غشن په افغانستان افغانستان کې مونږه ګورو نو په افغانستان کې سلويخ 15 ملکونه راغلي دي یا کومه د شوروي دغه سورین خلاف نپستکم حالاتو هغه ټیم چې سمرا ملکونه په دې کې شاملو هغه ټول چې کم ده پښتو کې وی سپین بازان دي یو ملک د دې ټول لرځې موارد دی هغه پاکستان دی ما په خیال مونږه لکه تل په کار دي چې مونږه په امن کې دلچسپي لرو دوانه ملکونه دوانه هېوادونه دا وخت حالت دا دي چې په یو ټیم کې خو سره په دولتونو ترمنځه د نفرت یو فضا بوه د کابل او د اسلام آباد خوځ چې نن ګورما د پاکستان په پا عامه کوسو کې هم دا خبره کیږي د افغان لسباره کې هغه خبره و چې دولت نه رښتکه شوه دا څنګه چې کابل کې ټول پاکستانيان چې کم دي هغه ایجنټان غړي لیکي ټول پاکستان چې کوم دي پاکستانیان کې هغه پښتون دي، پنجابی دي، سندھی دي، بلوچستان دي، هغه چې کم دي یو خاص یو مایندسټ سره سره کتلی شي د ډېر بد قسمتۍ د چا حالات وس عامو خلکو تم لاړل ما په خیال دا وخت زمونږ په سیاسي مشران وباندي په سماجي مشران وباندي او بیا په خاص توګه په حکومتي واګداران وباندي د زمواري رازي یو خدمت واتو خبري دي اغه طرف ته مطبوعات چې کم دي د پاکستان خلاف انتهايي نفرت پکی دلتم چې زیاتره مطبوعات دي نو غوښته د افغانستان باره کې خبرې کین او هغه منفي ډېري مثبتې کم دې کم ده ما په خیال د دې وخت کې ضرورت د دې خبرې دی چې دا خبرې خو مونږه کوو چېرې پاکستان د افغانستان نه بغیر نشي پاتې کېدلې او د افغانستان امن د پاکستان نه بغیر نشي کېدلې کچري واقعي مونږ غواړو نو دې تا یو غیر جذباتي انداز کې د مسلې ته قاتل پکاردی افغانستانم سپین باز نه د څنګه بومیا سپ تاریخ ووې تاریخ کې چې کوم دې ده دی ځنه د پښتونستان موومنټم دغنت شوروش یو آزاد بلوچستان موومنټم دغنت کې شو د سندو دیش خبر هم د کابل نه کې دی بیا د افغانستان چې کومه د تصفیه خبرې کې دی اغم د بده قسمت ده د پیښور یاد اسلام آباد یاد پنده کراچ نه کې دي نو وس مونږ دوانوله پاکستان ل پکار دی چې افغان خټکسب چې څنګه خبرو کړل پزيد دی چې د گروپونو سره خبرو کی د اسلام د کابل سره ورځ خبر خبره کول پکار دی دا غشنتی افغان دولت افغان مشرانولا افغان سماجی مشرانولا افغان قوم پرستانولا په کار دي او غوي وسه لګره مخکشي او د پیښور یا د کوټي په ځای باندې اسلام اباد سره خبره وکي دا خبره د اسلام اباد او د کابل ترمنځ په کار ده د پښتونونو د پښتون د تاجک او د ازبک یا د پنجابي او د پښتون خبره نه ده دا د دوه هیوادونو خبره ده دته په غیر جذباتي اندازي قتل په کار دي کابل ام ډیرځات غلطي کړې دي هغه باندې پاکستان هم ډېره زیاتې غلطې کړې دي هغه باندې پکار دي چې دوانه وس د دینه تیر شو او اقتصادي ود په الله رازي یو بل سربطالعک ال خکېږي چې تخپل پوزیشن پرې دي زخپل پوزیشن پرې دما لګرا مخکې شو دلدم چې کومه خبرې کويږي هغه هم دغه شانتې دوېک استریم باندې کويږي کابل کې چکم کېږي اغاهم په انتهايي اکستريم باندې کېږي په داسې ماحول کې خبره کولم ګراندي په داسې ماحول کې چې کوم د ما په خیال تعلقات خکې دلم ګراندي ز په کابل په کوسو کې آزاد نشم ګرځېدل ته د اسلام آباد په کوسو کې آزاد نشي ګرځېدل تا تاسو دلته کې انټليجنس والے لګي دي لي دي ما په خیال وس د دې دښمنه او د تربغنې او د دې ترورولینا خبر دی چې د یو بل حیثیت ومنو او کابل کا اسلام آباد ومني اسلام آباد کابل ومني او من نن اسان خان سنانو د خغه ونديانو په پا حیس باندې چکم دي یو بل سره د نور چکم مسلې دي د عام حل کو منا. او ور سره زما خیال خداده چ پدې کې مونږ له ایرانم شامل ول پکار دي پدې کې هندوم ان بورډ اغستل په کار دی پدې کې کوم دی سابقہ سبټ یونین چې کوم ریاستونه هغه من بورډ اغستل په کار دی دا زمونږ دا یو مسله نه ده دا د سیمه مسله ده سلامت وسه ان شاء الله بیرته تاسو ته راګرزمه قدر منونکو لنډ وخت لپاره وخصو ته به هم زموږ خبرونه دوام لري بیا هم خړغلاست بلې ځان یې صاحب تاسو په نظر باندې اشاره وشوله د افغانستان او پاکستان د اړیکو په اړه باندې د سیاستونو په ترمنځ کله احساس کړه چې ډېر زیاتوب کې راغلي دي اشاره دي ته وشو چې ئەمې اڅکله د افغانستان او پاکستان د حکومتونو ترمنځ داسې کوم خ اړیکو شاهد موږ او تاسو نه وو اساسه علت او عامل یې څه دي بلې د غدوره هوادونه اوس جغرافیته تغییر نشي ورکوول نو په خو اړیکو کې د دوه هوادونو ګټه د تخپلمنځ کې سره ولري او یا هم دغه ډول پالو څنګه چې دوه هوا د نظر بوین او کنه ګټګوي یو خلو موضوع دا چې د مزلته د ما په ان باندې اندابایت لاړشي سہی د مزالته د مونږه سیاسون چې متاسفانه د داوود خان نه راونی سره ترننه پوري هم په افغانستان کې هم په پاکستان کې دغه مسله دوی ورته سہی پام نه دکړي او ناصر نه دی په دې مسلې باندې سہی فیصله نه شوي چې د افغانستان خلکو ته او اخو ته پښتون او ته د دې واک ورکړوي او ورته ویلي وي چې تاسو د دې په هغړه چې مستقبل کوئ اي څه واړه ایا متاسفانه د مونږه دواړو خواو سیاسون پیوځ د دې چې پدیم باندې خبرې وکي او حق حقدار ته ورسیږي یو بل سره دوخمنیان شروع کړې دوخمنې په نتیجه کې تروسه پورې رښتیا هم افغانستان په پا پا پاکستان باندې یا په پا پاکستان په پا هاوراکي چې هغه کلاوري ک پنجابي ک اسنواباتي ک په پسن باندې هیڅ کله مونږه تعرض نه دا کړې تورستانوم ندی ورلیګلی انتخاریانوم ندی ورلیګلی راکیټوم پینې ندی ورلیګلې ټوپوم پینې ندی ورلیګلې اېتس مونداسه یو کار نه د کړای چې په دې کې زه د پاکستان حکومت خلک نه د پاکستان حکومت ګرام بولم دویم لوې اعلانې لیدا چې ولې دا اورس پور اس خراب شول او خرابېږي ګوره زه خټک صاحب توایم مسن خان صاحب تمویم ګوره بلوچستان او پښتونخوا دا دوړه ډیر لوې صوبې دی اگر دی پاکستان دی تشکیلات په حساب صوبي ورته وای د دې هاتی اقل دی پاکستان په ملی شو را کې د مونږ په جواب ملی شو را ورته یا پارلمان کې هدا اقل تاسو 15% د هیواد فصده خوایي الټا کورسه هول لري هدا اقل د شلو نتر دیش فصده پور تر نه نه پور ما دغه دوستان چې مونږ دوستان ځانګړي ما سې واده خټک سه او ا اتزګځایسه یو دوه درې تلو نور دوستان چې سناتوران یا وکیلانو والته ما سی واده دینه بغیر ما په پاکستان په پا اسمبلی کې تروسه پوري د دې دوه دوه وړو صوبو چې پښتونستان او بلوچستان په بلوچستان دا د دې دوه وړو صوبو وکیلانو چې سره یو ځای شي خپل حکومت باندې غکړي خپل فوجي حکومت باندې غکړي په ایسای باندې غکړي چې یو ورته نور څکې د ښوته مونږ پراتو یو ښوته مونږ پراتو تخو م مګه وژني د ډیر شو څالو وختو کالونه غواړي ته مونږه وژني او روز مړه ګوره ټوله جګړه په وخت یو په پښتونستان کې یا په بلوچستان کې یا په افغانستان کې ده نو دا غ سیاست د دې مشرانو د دې مشرانو دغه سیاست ملامل شوې ده کچیر ته دوی دو خلا بي کړي وای او د پنجاب حکومت باندې فشار راوستوي او په ايساي او په خپل نظامی حکومتونو باندې فشار راوستوي نو فکر کوم د دوی لابي به یو ښه نتیجه ورکړي وسم دوی ما درتهول د دي شلونو دیش 204 وټ لري دا دویم موضوع ده درېمه کله چې د افغانستان پوښونی حکومتونو عمدا دوه صوبې چیز درته یادوم د پښتونستان او د بلوچستان خلکو سره د افغانان حکومت ډیر کومکونه کړې کله چې بدوي باندې وسختي با راغله پنجابیان او یا نور دوستانو باندې را وسختي راوسته د افغانان حکومت به دوی سره ډیر همکاری کوله ورورګلو په فضا کې مګر موست په با افغانان باندې وسختي راغله هم په دوی باندې راغله دا نه وای چې په دوی نه دراغله بیا دوی سره په اتحاد کې شي اتفاق کې شي د دوه واره صوبې او افغانستان د فشار وروډه اسلام آباد په مرکزی حکومت باندې لکه څنګه چې دوی وایي چې اسلامات او کابل باید خبر وي چې دا موضوع حل کې پدغه رقم چې مونږه میره پنی سلامات څنګه سم انشاء الله بهر زه تاسو راکړم دا موضوع غواړم د خارک صاحب سره په بسو کې خارک صاحب اول کراشم او تاسو پدې باندې بسو کوه غو مشترك غواخونو غټه مخکې اشاره وشه ول او سکراشو نن د دوه هوادونو په وړاندې لوی خند یستونه مشکل چره مستګړی ول کېږي تروریزم <applause> یا افراطیت دی ترکمه ځا پورې دغه تروریزم په افغانستان او پاکستان کې سوندې مشکلات را منځته کړې دوه خو کې خلک وېجني هر ورځ خلک در بدر کې او دغه سوندې دې په چکه ماشینو ورس تر بل زور اخلي دغه سوندې د حل اپراتور او ځا پورې پاکستان کې کوم کارتر سره شواې دی وال تر هغره ډول چې تر اوسه پورې افغان حکومت وایي چې غلط تر هغره ډول ته ځای ورکول کېږي په پټنځوی نه دي د دې پاړه والی تر اوسه پاکستان حکومت غاغنه دی پورته کړی ولی خو به تر هغه نن هم شتون لري چې دووار خو ته ستونزې مشکلات رمسته کړي زبدا سيرجوکماچی پاکستان کې ټول مهم سیاسي غندونه په دې خبره اتفاق لري چې په کاذاري چې افغانستان سره مونږ ورولیو کو ک <تصفح> هغه د زرداری صاحب غوندو پیپلز پارټي کاغد نوواف شریف صاحب غنده مسلم ليگ چې اوس په قدرت کې دي زبوند دا غوندو نه خو عوامي شعر پارټي یا پختور خامالي مي پارټي ادا شیرپاو صاحب غوندو داخلا دي نه الابه دي نو مشکلدار چې پاکستان کې دي قدرت یو مرکز نه دي مختلف مرکزونه دي نو هر کې یو مشکل مختلف پاکستان کې د نن نه هم نظام تپیخ دي پددا خبرونه باندې باندې مګه اوپیګو چې کم خلک چې پاکستان کې امن غواړي دیموکرəsi غواړي سولې غواړي او هیپ افغانستان کې سولې او دیموکرəsi غواړي او په دې باندې پوښو چې کم خلک چې پاکستان کې دیموکرəsi او سولته دي دی دا هغه خلک دي چې افغانستان کې هم دیموکراسي او سولاتا دي دوي یعنی مشترک د خوانديګر د خوانديډون له هوادونو بلې د دیموکراټیک او د سول افه کون کيز واکونه دي سیاسي واکونه د پړلمنټ سکپایت مناسبات مولري او یو بل په دریځ باندې پوښی او یو بل سره همبستګي او کې په وستونو کې بلې امه خاطک صاحب د دې پرانا کیسه د خبر کول غواړم چې ساړه جنگ کې خوده کې شک نشته چې پاکستان غربي کیمپ کې ولار وو سیټو سنتو نو مې مو یې د ریکی جوړې خړې په پاکستان دغه غړیو افغانستان اگر شي بي طرف هو خو عامتا انتبا دا و چې ګویا افغانستان شوروي تریدې دي نو د سره ځای ښړې په خپل ځای وي بیا د جهاد په نوم جنگونه راوړو اغم tie شو اوس خبردار چې زموږ په خیال کې 2014 سم کې ډاکټر صاحب اشرف غني شي تشریف راوړي اسلام آباد ته نو چې کم چ... اتسلوې تفهم لیکونه امضاء شو دا بهترین اساس دی په 3 و 19 تکالو کې دړو مزلو چې همسياسي رکو نا اقتصادي رکو نا ستراتيجي رکو نا دوري خبرې پدې کې مونږ خبرې کوو چې او ما خطرک صاحب ولکه چې د ته هم پاکستان حکومت ومن پاتې نشو او موږ ولسم شرغني حتی پاکستان ته ولاړو داسې ډیر نیو کې پرسنوي کې پولیس مشرغني باندې دغه وی چې داته یو میجر دفتر ته هم ولاړو او لاغوي څه خاې د سولې وخت نو کړچنور دی دوی په افغانستان کې د سولې راتک په برخه کې دوی امراسته وکړي خو کله چې دلته د باور فضا شتون و نه لري اتمات یو فوتبال باندې شتون و نه لري څړل ممکن ده چې دوی د وټ وانيږي د دوه هوادونو داړي کو د خوالید لپاره او د مشتراک توګه دله منځ وړول د فار د کار ستر سره کلی ز به هیتا سره هم نظرای ما چې اگر د 2000 سم وادي پوره نشوي او افغانستان کې ډیر لوی جنگ روان دی او او شو او ډیر وی نه دشوار ډیر خلک زیان منشل او اگر درد بون به سه وو ځکه چې وای چې اغه سیاسی کمزې باندې اوربلی او نوموږ په دې پیګو چې جنگ اورچا باندې ځان کې بل دي نو چې اغه تاسو مرده خود داب تاسو یاد ساتي چې دلته کې مونګه چې کم خلک دی دي دیموکراتي پاکیو دی سورې پاکیو مونګه به د دې کې مت ورکاو bale یعنی زه چې کم غواړم چې ما عوامي شن پارټي نو اغي خپلا نږدې زرته خلک شیدان شبی دي ترګرو د لاس او او مننه کوم که چې مونږ کول غواړو او سلامات برت... مخالف مخالف و سي مونږ ترګري مخالفو او فراتګري مخالفي او ورته ان شاء الله تاسو ترګز هم حاضر شه صدر څول غواړو ما چې دا چې اوس په مسکو کې دا غرد متراده چې وای شي پاکستان چین او روس وکړي نو دا ډیره غلطه خبره ده ځکه چې افغانستان باره کې چې باس کیږي افغانان په کې شامل نه دي دا څنګه غرد کېږي دا د سیمپراتوري دي چې نو لسم په دې کې و فرانساو او انګلیسان وکین اصل او افغانستان باره کې او هند باره کې یا دې افریكي بارک وي په اسلام سلامات حسین ان شاء الله زرتاستا کارځو پاکستان حکومت تجدید نظر وکړي په تخلف دی سیاست باندې سلامات حسین معنا نو په دې سیاست چې هغه افغانستان سره ډرور ولې او د خګوندګری سیاست چې هغه مخې سره ولې او د ساده سره وایم چې کم دلته کې بلکی حکومت دې هغه د دې حق کړي او ما یقین دی چې راتلونکي 2 میاشتو کې 2 میاشتو کې زه پهشبینې ما چې نوی سیاسي ابتکارونه به کیږي خدای وکړي ګلص پټ په ساته په وی ګلص په کچ په وی او خلاص دې مدني ټولنې خلک وو زیراځي او همبغه غې نو روسو مده چې دولتونو به یو بل سره خبرې وکي او تاسو نو مونسپل دي خڑک صاحب سرګندونو مو ووري دي امو اشاره وشو چې غلطه سیاسي عذاب په پاکستان کې چشتون لري هغه هم همیشره دي وقټون کې چې د ولوت ونيږي دوه هوادن ترمنځ اړيکه کې ووسيږي هغه سیاسي عذاب چې هغه بیا قدرت ته رسیدلې دي هم د وقټون کې دي امو په پاکستان کې ملکی حکومتونه تر کومه ځا ته پورې د پاکستان سیاستونه څومره دوی کولای شي تعقیب کړی او یا هم د پاکستان سیاستونه وټاکیا مېشه نیوکه چې کېږي د پاکستان په پاوضی حکومت باندې رنیوکه کېږي چې دوی هغه سیاستونه چوز په په سیمه کې پرمختي د دا سیاسي توند تر شا دی لاس لري. هرتک څه په کومه مسئله ته اشاره وکړه په پاکستان کې دوه دولتي حکومتونه دي یو واقعي حکومت چې موږ تاسې وینو د پاکستان ولسم ویني یو شډو ګورنمنت د سیاسي اصل قدرت دی غو په لاس کې ده. راځي وګورو چې د ریښتیا سیاسي سابلیشمنت د پاکستان دی شپلاس کړه او اقتصادي استابلیشمنت دی شپلاس کړه. د دی وهید منبي پلاس کې د سياسي جزایر وی شي سياسي جزایر تغذيه کوي ل معرف نه نیولې تر اسلامياتو تر اقتصاده تر هر ستور هر ستور پوري حدا سروشي د خغلی پرویز مشرف وروسته کتاب ته ک تاسو متوجي سه اغا د پاووس پلاس او د استخبارات پلاس باندې د اقتصاد زیر بنه دي پاکستان اقتصادي زربناو دیغو کنټرول او دیغو سټابلیشمنت په خطو باندې ماریفي کی وی بنا زما په نظر باندې ماستر توییټر څخه پاکستان سره موګه لغې ورزې سي جوړسوي د ښه خاطرنل او خرابتنل او د دې په خاطر سي لمګه ورزې نه سدای جوړس موګه دی خو کې کوم چې د افغانستان حکومت او دایې د پښتونستان فورته کړی دا د دادای دا خپل حق کړی تر غوښتل ته یو افغان هم پاتې پا دی او حق ده خو د په معنا ددینې ته سګو کې مو له پاکستان سره د دوښمنۍ لرو د دوښمنۍ په معنا باندې نه ده بیا هم کچری پاکستان پښتونستان آزاد واسي منهایت او مستقلی علاقه واسي ځنګړې حکومت ولري مګب یو امسایول ورو کچیر په پښتونستان پا د پاکستان د خاوري مربوطه دي او منطقي لار بیا به مو هغه امسایوي کچیر د افغانستان مربوطه بیا به مو ګی د پاکستان امسایو <applause> د جغرافيات تغیرنا سو ورکولې اما راځي چې دنده په یو منطقي لار باندې منطقي لار د ارکل یو ناوصانات په موځي ګریو کې د پاکستان له خاورو متراسي په تاريخي انداز کې په نونه سو وصولو کې کله چې پاکستان اجازه په پا کراچۍ کې اعلان وسته دغه علاقې آزاد دي خود مختاري لري خو درې کلوروس په 1996 کال کې فکر کوم بیرته بیا اعلان وسته ګواکې د 10 تزم پاکستان غربيونه ته اجازه وسته د افغانستان لخوا لمړنۍ اګه aksol amal ro para usmat waqt ishara worta ko sarhat amadabash ti qitaat Dawoud Khan da ga waqt ki waser da ga masail se mishadi mug raabate kharab kridi ab uskarash ba min say mug tas mushakhasan padi bani bas po ko us ki de dwaalo hawadun tar manz de aali ko de kharfardkat asasi illatuna ola minnat di terrorism ifratiyat de da ga gardokmand dwaalo de tul nalai de para gardokmand de simah hawadun da Afghanistan o Pakistan para gardokmand ai kana kha باتورزمشتون لدی کچرت خو باتورزمشتون لدی ممکن ا د چي ډاکومنتون ترمنځ اړيکه پیوړی شي لومړی خو پاکستان غا رښتینی حکومت دې هڅه وکي چې اول مخپر مينځ بیا پاینه کي وګوري اينه د نه ګناګاری سګوخه د سړی خړکي او ول د مخ پريمېټيری پاینا کې ځان وګوري سرښتینې ځان یو معلوم څه کوم دې وخت خټک صاحب هم خو مداخلات اشاره وکړه دوسه نه پروسیه کې د مستقیمه مداخله د بل سند د پاکستان له خوا د افغانستان بدینانو چارې دوهم دا چې افغانستان د لک څنګه سره سرتاجزیسم یو ځل د مخ کې په خای حسن خان په مجلس کې موجود په اعلان وکول چې نور افغانستان د پاکستان ستراتیژیک قوم کې نه ده دښتینه ډول باندې د دغه کلمه د خپل سیاست نه وباسي بل دا چې کیدلې سره کوم پروګرامونه سي دوی د هندستان سره د اړیکو د حکولو یا دو پنجابونو ترمنځ اړیکو د حکولو لپاره کاروي لکه امن كا کی اشاده دندهغه سي پلیټ فارمونه کې د اساس د مردومي اړیکو کې خدای سي ترسو یو زل دغه تخاصم خدای مکرل حکومتونو د ملتونو دغه عمق توازن کې چیرې د عمقتوارۍ د ډیرا ستراتیژیک جفاوی لګوار تاسټر ترقرب ځمخه علي حسن خان تاسو د نړیوال سربندونیم او د اولادې ترڅنګ ولې افغانستان او پاکستان یوې پریکړې ته نشي رسیدلې چې د ترهګرۍ سره څډول کولای شي مبارزه وکړي د کوملار چارټ څخه د استفاده وشي ترڅو په دواړو هیوادونو کې هغه ګډ دوهمن چغه تروريزم یت ترهګرۍ هغوی وظیفه غوته پټنځایونه ورنکړي یا هم هغه دوران کارو عملو د لپاره یو بل هوا ته ونستوي ورته یو زپدي گفتوګو کم زدا خبره اورم لکه زازې سے خبره کوي چې هر مونږه په خیبر پختونخوا صوبه کې چکم دیل دې په مسالې وي نمغه په د غوي سره کومک او د خلکو سره بلوچستان خلکو سره مونږه کومه کې کړې دي دغه چې په شتانه کنه بشرو سره کوم سیاسي خبر ده چې وسته د ټولو خبرو نه خټک سپ ډیره صحیح خبر وکړه چې د شوروي یا د یخ جنگ سر جنگ چکه مو هغه ټیم پالیسي د افغانستان سپ پالیسي بیا د غنه پس د پاکستان نمبر راغې د دوی سپ پالیسي دي ما په خلک دې هرڅه نه تیرې دل په کار دي یووه دویمه خبره دا ده چې مونږ تا په ابز گورما چې په افغانستان کې اکثرو کسانو ته د پاکستان د اندرونی د سیستم یا د نظام پته ني لکه څنګه مونږ اکثرو پاکستانيان تجزیانګار او تا یا جنرلستان او تا د افغانستان باره کې علم ني خو مونږ هغه بڑا چړا کې باز لکه هغه ډیر زیات د غسر چکم دي هغه خبره کو لکه دلته کې مونږ دا, دا خبره بار بار کو جی پاکستان کے فوجی اور سیاسی وړه س خبرې دا دي چې اغه زمونږه اندرونی دي س خبرې دا سې دي چې اغه د افغانستان اندرونی دي مونږ لن دي په کار چې زه د اسلام اباد په خوره کینما او د افغانستان اندرونی خبرې کوما چې هر لکه دلته کې د چا سخه خیال دي اتنې کمپوزیشن س دي بیا د انټرنل پالیټکس س دي بیا د حکومت مسلې س دي اغه خپل ځباند دي د غشنځب د وېما چې زمونږه افغانانو رونو تلګه پارلمنټیرین ناشتي اغه وي کو وسم دا وی چېر د پاکستان جغرافي مونږ نه منو یا زمونګه د نمنلو انټنشنز دی ما په خیال د مونږه د دې سم سره مخ نه کو نه د مونږه د وانو اولسونه سره مخ کو پاکستان څنګه چې خټک سبووی دلته کې سونه سیاسي ګوندونه دي اغه ډیر زیات کوشش کوي چې د افغانستان سره تړاو شي نظامی سمسلیش دي اغه سکیورټی چې چرته هم خټک سبووی د سر جنگ ته اشاره وکړه یا هندستان یا امریکا هر ځای کې د निजामيانو یو انفلونس یې کې دی چې په پاکستان کې هم اغه مسله د افغانانو نه ده اغه زمونږ انټرنل مسله ده په بلوچستان کې سمسلي راځي اغه زمونږ اندرونی ده همدغه کوم وخت نشته څو اشاره وکړه د ښاتم افغان حکومت افغانان هم همدغه وختونه کوي چې ول د افغانستان د سولې موضوع هميشه غلطه یاد کشمیر په موضوع پورې تړلېږي ترڅو چې په کشمیر کې ستونزې حل نشي په افغانستان کې سولې نشي راتللې هغه هم د پاکستان د لومړي وزیر د صلاحکار د خلیصخه او یا هم د هین په موضوعات پورې افغانستان ونښلې چې ول افغانستان نه هم سره نګېږي اما دا موضوعات یادونه تر کومه ځا پورې دغه فاصله لندوي او کڼور هم دغه فاصله نوري هم زیاتې ګوره د خبره ده چې په دې سرتاجهزة په دې بیان باندې پاکستان کې د نن نه انتهايي تنقید شوې او وسم پکېږي مشahid حسین سید چې خبره کړي د ما پخبل پسو مرکو کې ویل دي چې د دې مطلب دا دي چې د کشمیر مسله به ترغه پوری د افغانستان سربا مسله ترغه پوری تر کې په پوری د کشمیر مسله د کشمیر مسله د دوو ملکونو ترمنځ یو متنزیه علاقہ ده ولی افغانستان یو آزاد ریاست دی پاکستان سیاسي مشران الله نظامی مشران الله دا د پاکستان انتهایی غلطه پالیسی وو دا د مشاہد سیب دا بیان چې کوم دی دا هغه سپیسیفک منټالیټی چې کوم دی دا هغه مانیفېستیشن یا اظهار دی کوم چې زموږه مخه ټکسبم وې چې دلته کې داس خلک شته چاغوی افغانستان ته په کوګ نظر سره ګوري او پاګه کې ما په خیال د مشهید سره دا خبره چې کومه د نن عدالت په پاکستان کې په انتهایی تنقید شوی دی اگر چې هغه بیا دا هغه یو وضاحت کړي دی چې زما مطلب دا و چې یره سیمایزي مسلې چې کوم دی دا ټوله حل کول پکار دی یا دغه شانس تر تجدید سره به دا ویلي دی چې په طالبانو باندې زمونږ اثر شته دا یو انتهایی زموارکسته کده دا خبره کړي دا د پاکستان زمواري دی چدی دې د طالبانو باندې هغه اثر استعمال کی او افغانان د دا ډیمانډ د اسلام اباد نو کی او ما په خپل پزید د چې په ولس باندې ولسونو ترمنځ کو نو دی باندې د په دولتي سره باندې یا په سپارتی سره باندې د مشahid حسین سید د پاکستان دا یو انوای په حیثیت باندې نیویارک ته تللې دې هغه د خبره کړي چې د کشمیر نو دې مطلب داندې چې پاکستان واقعي دا س انټنشنز دی چېر د مشاهیدا خبرمونه واخلو چې په افغانستان کې بدیدا وور بل ساتي نو دا یو انتهایي او غیر ذمہ دارانه بیان وو پاکستان په پخ غندې هم هغه فورن آفس دغه ور کړې دی ځدای سه اوس کرا شو د هلارو چارو ته څه ډول کولای شو دغه د دوه هوادونو ترمن اډی کی ورغیږي کله چې غټ هم غادي دی عوامدا ډول نو استونزې مشکلات د وله هوادون ترمنز یو شاندی ترهګری دوه هوادونه زوروي مخکې شاره وشله خټک سوله چې د پولي غارته هم ترهګری دوی زوروي او اغه وخت هم دوی ترهګری قرباني شي وې دي اما مقصد اول ممکنه ده چې دغه مشترک دښمن په وړاندې دوه هوادونه سره لاس یو کړی او پرنيګ دي چې دوی خلک وښیږي چې ز دوا هم چې کچیرته ریښتیا هم پاکستان دی پاکستان فوجي حکومت غختہ هم د ځوره نغواړي چې دوه اړخو افغانستان او اخوته خیبر پختونخوا او بلوچستان په ديكي ارامي راشي او ټول خلک سره برتدي اصول فضا کې ژوند وکي او برته سره دوستان شي نو اول ماده دی, دی پاکستان پو پا همو خلکو باندې غاک داد چې خپل حکومت دی نظامی, دی نظامی دی آره اېسي ادارا او نظامي کسان چې دې چا غوي دغه څلويخ کالې غلط سیاستونه وکړل د افغانستان او د پاکستان ترمنځ باندې دومره لوی دښمنی پیدا کړ چې حتی اوس حسن خان وایي چې لختیا وي په پا پاکستان کې پاکستانی عام خلک افغانانو سره ډیر زیات جوړ او سره یو ځای وسیدل او همدارقام افغانان هم چلته وسیدل ډیر سره دوستان دغه ټوله دښمنی هم دغه فوجي حکومت راوستي ده, ده. د افغان پاکستان عام خلک او دغه سیاسون دغه غوندونه باید کوشش وکړي دوی خبردي دوی پیږی دوی ته نه پتاګندې خلکونه یعنی په هر کار کې دوی فوجان مداخله ده په هر کار کې فوجان مداخله ده او خارجي پالیسی دی فوجان پلاس ترڅو چې د دوی خپل خارجي پالیسی ملکيان پلاس کوي او ملکی حکومت پلاس کوي اومدا سی نظامیانو پلاسکی نظامیانو خو اکثرا فکر په جنگ باندې اغه مختشوی ترينینګ شي ودي جنگ لپارهوي توپکه ورکړې ټانگ ورکړې چې دغه د خلک دوخم نشو ولې ورسره جګړه کاو مګر ملکيان سیاسون هر کله دوی پالیسی جوړوي دوستی جوړوي خرابيت جوړوي ډیپلوماټیک اړیکې جوړوي اسانه اړیکې جوړوي د ملکونو د خلکو ترمنځ دوستانه جوړوي یو خداده چې دې بعد د پاکستان عام خلک او د مشران د خپل حکومت د فوجي حلقې نه یو بسی او ورکی خپل ملکی حکومت د اختیا بهرنې پالیسی ورکی او په دې باندې فشار راوړي چې اوس له افغانستان سره راځه صحیح د زړه لکه مې دوستي وکړه آی نشکره افغانستان ته هم وایم د افغانستان سیاستونو ته هم وایم چاغوې چا هم باید اغه پالیسی چې ورته خوده مکه یم امریکایان ورکی یا انګریزان ورکی ور, ور سره شریک وي یا مثلا د منطقي نور هوادونو چې د پاکستان په ضد باندې اغه غواړي چې که کوم عمل وکي يا د پاکستان رقي باندې څوک دي کچیر <applause> ته خدایم مقدم حکومت هم دا کار کوي يا د مونږ سياسون هم دا کار کوي د هغونو استفادہ کوي او دغو خبر منيو پاکستان په ضد باندې يا د پاکستان د خلکو يا د حکومت په ضد باندې دوی بعضي کارونه تر سره کوي نو دا هم باید ودرې دوی هم د مونږ حکومت د مونږ چاروګي هم باید وخه منطقوي پالیسی تګلارې باید حقوی دي خلکو په خوخه د مليشورا په خوخه جوړه کی ترڅو چې دا دوه ملکونو سرداږی د رمن ناخټک صاحب اوس کرا شو د هه لارو چارو ته څه ډول ممکن د دوه هوادونو ترمنځ اړیکه بیرته حسنه شي نېکشي ایا دغه کوم تور نه چشتون لري دغه سپین اوای څومره مهم دی که چې موږ ويل کېږي چې پاکستان مخاوره کې غلطه د تورستانو یا ترهګرو په ټنځایونه دی د طالبانو مشرانو غلطه پنهکه کیږي حتی د القاعده شبکه مشر په پاکستان کې د پلازمین تاثیر غلطه په یو پوزي اړه کې پنهکه کیږي د اعتماد سازي د لپاره دوه حکومتونه باید څه وکړي ترڅو یو بل باندې اعتماد ولري او د اعتماد په فضا کې د غستونزو مشكلات ته حل لار پیدا کړې زما د سر زوکه باندې یو 20 پر مختوبو نشي ویلتا چې هغه مثبت پرمختګونه دي یوو په دوبر په میاشت کې چې پاکستان کې کم سیاسي حوادث میں سراغ لل او دیر جور نتایج لري هغه نتیجه کې د خغلی نواسریف صاحب حکومت شدي هغه ز لا سمبذ چوېدي او چې کوم تادی چراغه مخامخو هغه تادی کم شوه دي نو یو خدای دی چې هو د نوو شریف حکومت دا خبره تجمنو چې هغه بو ترګري ختمه ای بلکې د نرم او خارج کې بم چترهګریدا هغه په ځد بوج د نور خلکو سره اعتماد، اعتماد هم د اعتماد اعتماد په فضا خاطر باندې کوم داسې اقدام شوی دی چې پرختنی توګه پاکستان حکومت د ترهګرو پر وړاندې یان دریږي یا مبارزه کوي او یا هم نو نه غړي پاکستان کې ترهګری ډلشتو نه ولري. س د اسکوما ما ته کې ځات راغلی ما دا اسکول شي یو خوري نوو شریف حکومت لاس مضبوطی درو مطلب دا دی چې هغه څه د امکان لاس ورغلې چې په دې سلسله کې عملی ګامونه پورته کړي. زم خبردارم چې په 2 دسمبر کې د پاکستان د ستره محکمه چې د ټاپ سپریم کورټ وایو د اګهدیو کمیسيون گزارش دلته چاپ شوې د مطبوعاتو کې راغله ده د دی, دی. دی جسټس قاضی فایز ایسانو می قاضی صاحب په مشرۍ کې د کویټه کې کوم ترګري واقع شو په اګست کې او په ری کې شپږ ټوټه ازيات زموږ حکومت د نارو ژوند له لاس ورکرلو شیدان شو د اغه یی بار کې تایید کړی نو اغه هم ډیر نیوا کې کړی دی انتقاد کړی پاکستان دولت په پا پالیسیو باندې زموږه داخلا چارو وزیر سره ملاقات کړو دغه سیدا ټوله خبر اږي پکو ته کړی دی نو دا په خپلې د پاکستان د ستره ماکمله فانا یو دشي غزارش مې سره غلې او چای کې سپارښتنه مشته رانو مېم شته نو هغه د یو بل فاکتور دی چې کوم نتیجه کې کې دی شي چې پاکستان او یبه نظرې عشت کی او خدای یو کړی چې هم دغه څه وشي ډېر مننه کوم سلامات وسې کول مو دان خطر روان دی چې موږ په دې جنوري په دې وېمنې مې کې د افغانستان او پاکستان ولستون ترمنځ یو داسې تماس جوړ شي چې د پاکستان ټول اړتونو خلک پارلمان غړي جورداستان او نور خلک خپل کوي دی او خپل کوي په خلاص مټ خبره کوي او په پرامستی ځان خبره کوي او خدای وکړ چې همدا غاسو شي هر تکسب یو بل تقبل تشويش ووای کزه تشويش موجود دی یو بل تبهه او یې سراحت سره او کور مودان سلامات او سي به ترګل مو بیا سپټډیو کې وره او د بترون ترمنځ د نوي سره همکارۍ او د امن د پروسه لپاره یو نوي امکان مې سراولي او او سلامات اوسې خټک صاحب امید دي چې دا پسرل شي د دې چې د نن نه بو دغیم وقفې نه بو دولتونو फायदा واخلي او خو خدایمکه फायदा نه اخلي نو بیا خداسې دي چې دوی هغه سیاست په منځخېټ پاکستان کې موږ د خبره کړې دا او د خبره کوو پارلیمان کې درنه موم کړې دا او بهر موم کړې دا چې بیا خداسې دي چې صدام حسین عراق چې کوم سیاست کولو دغه بیا هغه ماجروی ده یادې غزافي لیبیا چې کوم سیاست کولو بیا هغه ماجروی ده کورمدان خطر کې بیره باندې او سلامات وسې دغه کې په سوریه کې سره باندې د تاس کو منځباني اوس باید څه وشي دا څه کوم کوم باید واختل شي تر څو دا وره و نن تر مز دغه شتاله کوټ باندې اشاره وشو چې دغه څنګه مشکلات شته م لري اما د غړي کې څه ډول کولای شو به توري غو زه خو کوړم چې لاسن خان نه د رحمان بابا پيوشير په انده س کې غلا وکم هغه وایي چې کڅوکتنه د انصاف فلاس کدر کی خپل ټټو او د بلاص په برابر کی نودای سرتاج ازي استی اجازه ورکی ورکی یو پاکستان ته اجازه ورکی چې کشمیر مقبوزه یا متنازع سیموبولی او ماته اجازه نه راکی سپختونخوا یو متنازع سیموبلم دغه فکر کوم ساده بلکس له انصاف نه لري یا به دوګانه برخرد وی په لومصله د دې د کتاسه وګوري پخپله د موخو ګلاله پاکستانی دوستان نه نه ددیمو ګلان انګريزان نه ده سی سیمار په نتیجه کې مو دا سو کړل څه موږ نغښتل کني موږ بوست د هندو سنم ځای خو د جبر د زمان د جغرافيات تقسیم د استمر نتیجه شو چې موږ یوبل گاونډي هم پیدا کړل اوس د هغې لارو ته راشو هلاري دغه دی سی بیا هم له احساساتو ته لی دی ورورګ د دوو ورونو ترکتم د جغرافي پاسار د دې مالی مسایلو پسې جنجال وی ولې دا خو یو بل زور نسر وځني وروري خو پای نمومي بل اخر دا خبر د کولو دا یا به قنادت کوو او چې دغه سیمه متنازع پاتې شي یا به تصرف مالکانه مطلق په کې او طرف کې کني دنده سنځه ترغوسی افغان دا ترغوسی پاکستاني د دا داو دوامدار دا پارٹی ومن سلامات سي ابو من صاحب حسن خان تاسو د هلته بولئ څه ډول ممکنه دا چې د غشتاستون زیر دواله حکومت ترمنځ لمنځ ولالي شي په لاند ډول چې وخت د خپلونه بيخپايت رسیدل ورز یو خبره دا کومه چې منګل په کار دي چې هر یو کس خپل کردار ادا کړي د پروگرام کې هم تاسو ګورئ زموږ زیاتره مرګري چې مونږه خبره کوو د افغانان نوم نو د ټوله مسلې حل چې کوم دی یا د ټوله مسلې جړل چې کوم دی هغه پاکستان دی او بیا مونږ د پاکستان ته توقع کو, کو یو طرف ته مونږ وایو چې جهاد دیر خ پروژیکټو بل خو مونږ وایو چې د پاکستان لاس وخنه و به یو طرف ته مونږ وایو چې په بلوچستان کې بځل لاس وخم په ختنستان کې بځل پختونخوا کې بځل لاس وخم بل خو پاکستان د زوی ګوره یا د پاکستان د ننن نظام باندې چې خلک د راپاسی د فوج خلاف تی وچد شي خدای رو ومنه تاسو د غلطه کې خپل <سؤال> حالت کې مونږه بدل د خپل سټراګل څنګه خټک سی بوې پاکستان یو نارمل سوسایټي د دلته سټراګل روان دي د ستره محکم مملک یا د سیاسي لیډرانم پکې لګیا دي میډیام لګیا ده निजामیانم لګیا دي خپل یو د طاقت یو شیشته دی د په هر ملکی د مونږه منل پکار دي تاسو لپاره کاږي چې د خپل ملک دنه خبرو کې او من نه خغلې اسن خان زاده صاحب وو امر دل د خغلې اسن خان شهادر لود چې تاسو خپل هواد تخپل سنځ خپل حل کړو او موږ خپل هواد تخپل سنځ حل کړو مشه انتقاد هغه کې چې په پاکستان کې کوم دال ټاپل چې د افغانستان پر وړاندې جنگي یا د افغان پر وړاندې جنگي کې پاکستان د حمایت کوي یا د پاکستان اقل نه غدهوس نظر خاطر د خپل د پاکستان خو واسي روس او افغانستان په یوه کې خپل داخلي ستونزې دي د خبرې چې د خپل ستونزال کې موږ خپل ستونزال کې نو بیان تا نو نست ته ته ضرورت د بیانو رابطې ته ته ضرورت د بیانو تاګ را تک ته ضرورت نو مونږ هم دا وایو چې مونږ افغانان افغانیان هم باید همداسې مونږ پيګو چې سوکو د دوی حکومت چې د مونږ په افغانستان چارو کې لاسوهنه کوي خصوصا فوجیان منګ چې دیتہ مشوره ورکو چې تاس حکومت تاس وي د دې مونږ تمدس مشوره راکې چې مونږ خپل حکومت ته څو وي د دوستی خو پام دې باندې جوړیږي رابطه خو پام دې باندې جوړیږي دا رقم نه کیږي چې ته خپل حکومت جوړ کو ز خپل حکومت جوړو ماته طرح هر تراله کې انتهاري تراله کې د ما پاړه باندې پورسیا کې ته ناستکه د ما پاړه باندې پچین کې ته ناستکه د ما پاړه باندې پو طالبانو سره ته ناستکه د ما پاړه طالبان د دولت د دوښمنان روسیې پورسیا پاکستانی پاسپورتونه ته ورکوي ویزه ته ورکوي اروپا او امریکا ته ترسه نو زنور صدر ته وانه دا خلاصوهره مستقیم ول ظاہر نه تا و تا خو ته ما نه پرې دی چې خپل ملک په لږ کم کنه کورمدان د ولسی جرګې قادر زاده او په افغانستان کې د جنویا سیاد خپل وکه جنورستان د ټولنې مشر زیابو میا اومده دول په اسلام اباد څخه د سیاسي چارو شننک او سناتور افراخ صاحب خټک او خبریاله د سیمه سیاسي شننک ای حسن خان کورمدان سلامت وسې چې په خبرونه کې ترپای په نظم سره عملتي او کړه خپلونکو له تاسو هم نن کاوم چې د خبرونو تر پای پورې زموږ سره مال وای تربیام په لوي مې روانه خدای سپارم الله مو فکره